حدیث کی ظاہر دا سے راضی کہ من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، چاچے قصدن منز اونکو پریخو یو خیو سری دا عذر پیخشنو قضابیو کی او یاد منز دا پارانو عذر اشتلی نا پولار نشی کولی پناست دیو کی پناست نشی کولی نو پملاست دیو کی اشارہ دیو کی زبیام یو انسان دی مثلا دا سے سخ عذر پیراغی چیغا باز عذاب اشتلی چیغا پا وقت کی مانزتا جوڑ نشو بے عذر چی منز یو سری قضا کوئی نکو دا دوار جہان و سردار مبارک فرمائی دے کافر شوئی فقد کفرا او دا احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ مذہب امداد کے دے کافر دے اگر دا حدیث ظاہر تا گوری لکہ سن کے سوی دا کفر کلمہ و یا بود تسجدو کیو دے پہ کافر کی گی امام احمد ابن حنبل امداد قولی دے کافر شو لمون امام سے رحمت اللہ علیہ دا حدیث یو توجیح کئی اگوی دا کفر دا مانا چیر یقینا خسرے کافر کی گی نا خدا کافرانو کاریو کا کفر تا نزدے شو تردیع دا پور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی سوک کے قصدن منز نکلی دا مسلمان مقبرہ کے مخا خوے پام کوئے کہ دا مسلمان مقبرہ کے دل زیور نکے دا پلیت تے نجس تے گندہ دے دا پاک و خلق و مقبرہ کے دے خخ نکے پینزہ منزون دی پینزہ عذابون اللہ مقرر کلی صاحب دا عینی دی کلی پینزہ منزون دا سار و ماسبخین و مازیگر و ماخام و ماسخوتن او پینزہ عذابون یو دا قبر یو دا زنکدن یو دا قبر نا پاسیدل بل دا پولسرات و خیل جہنم کم وقت کی جسر امری حدیث شریف کے راجی نبی علیہ السلام فرمائی دو قسم انسان دی یو تا نیک عمل ہوئی و بل تا بد عمل ہوئی نیک عمل چلے آغا کامیاب مسلمان دے و بد عمل سرے چلے آغا کہ کافر ہم رازی فاسق و فاجر مسلمان ہم پکے رازی اللہ نافرمان ہم پکے رازی نو کم انسان چے آغا بد عملہ نیک عمل مسلمان دے دوار جہان و سردار مبارک فرمائی کہ در سعودی دا فرشتے والا راشی لوئی ورتکینی دومرا لوئی لکا دے سمرا نظر لگی او دا سے شکل باندے راشی لکا دستور گوندے چمک وئی دیوئی دستوری دی رو را نزدیکے گی اگیتا شکلو نجوڑے گی او خودا خسو انسانان گوندی دی خشتا مزیدار دیوتا شوق کی خوشحالی ورطا چکل دا طول نزیاد نزدیشی نو دے پوشی چی دا خو فرشتی دی گولا ناگہانی نرازی چی دے حیبت کے واقعی نشی دی گولا یری گی نمرا اللہ خیال ساتی دی خوالا مدرو رسی گی دا غی فرشتوں کی او فرشتی ملک الموت چکم فرشتہ دا مرگ دا پارا مقرر دا اگا ملک الموت دے انسان تا مخورواری چستا پر دنیا کے ٹیم پورا شو او دینا پس تالا باس صادر نو باسو او پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا غزن قدن وقت کی ورطا خدای پاک مخامخ عذاب دا دوزخ موخی و جنت مطالع وخی مخامخ جشم دی دیولی نی فرشتی و تو یا آغا مخامخ جہنم ویلے دا سی جہنم نبی علیہ السلام فرمائی کہ یو بلکہ ننوزی دا غیر انبیلہ کدا غلو غند یو بلکہ ننوزی مخامخ دا جہنم دیولی نی ویدائیلی او دائینمو ویدا استازیو تال امداد تیار شویو خو تا نیک عملو کا اللہ دے خوشحالا کنو دے دین اخلاص شوی مبارک دشا دی لینا بدتلل استا پا زیبل کافر بدی لورزی او مخامخ پا جنت کے لدے چکم مقام دے غور تاو خی ویا آغا مخامخ جنت ویلے دا غستار ورد لو زیدے مدے خوشحالا شی اس جیو سری تا خنی آمد ملاوی گی دنیا پا دے بیکارا نعمت آغا بیا سکئی اگر دنیا سکئی دیر پارا اللہ داو کی کہ وہ خودن قدن دا سالک پا تکلیف دی پا دیر پوئی نشی او دویم داری کہ دی دنیا پر سے خفا نشی لکہ نیکانو متعلق اللہ فرمائی لا خوف علیہم ولا هم یحزنون علماء دا مانا کہ چی دنیا پر سے بدے لا خوف راتلون کے زمانہ کے قبر حشر کے بام پہ یرہنی حیبت بنی او لا هم یحزنون دنیا کے جتے کم بچی پاتے شو مال پاتے شو اولاد پاتے شو بنگلہ پاتے شو دی پسی بام دے غم جن نشی ولی خلی آمد پہوئی جنت پہوئی جنت خوشحالے پہوئی دی بدا سیوی چی اس وقت وزاری میں بیچی دی جنت تبروال ہوتے بیاغا ملک الموت پورتو یا ایتوها النفس المطمئنہ ارجعی الى ربک راضیتا مرضیہ اے اطمینان والا نفس ورطا بین سے حیبت نشتا اس قسم یا فضا حیبت تربان نشتا روز لگن پہ اطمینان سرا تو ہم خوشحال ہیں اللہ ہم درنا خوشحال ہیں ندا نفس بروزی جناب پدا سے آسان اخکل طریقہ بروزی کے لئے انسان تر بھی تکلیف نہ رسی بلکہ حضور پاک مبارک و مثال ورکیوی لکر مشن کی او بس آسی او ساس کی او بنو مشن ضرر نہ رسی دقارنگی کما تصیل القطرتو لکر سنگ کی او قطر بیگی من السقال مشکنا
دقه رنګ د دین لا سارو دي د بشه تکلیف نه رسیږي ملک الموت ډیوټي خلاص شو ملک الموت سره د سال روخو د پاره دی اذا ساعت ملک الموت رواسي نو فرشتي وسره چې کوم راغلي دي هغه ته فورا ارشاد مولا سارک فورا دي واخلي یو رب تسترګي نبی علیہ السلام فرمایي ملک الموت سره پری یو رب تسترګي فورا دي واخلي خپل قبضه کې هغه فرشتو ځان سره د جنت نه کفن وروړي خو خشته مزیدار اعلی قیمتي او خوشبویا خوبصورته دغه ساعت چې دنو هغه لکه دلته کې مونږ د عمل دا جوسه په کفن کې راوړو دا چې د کوم روح د هم په کفن کې نغښتل کېږي نو د جنت په کفن کې ونغاړي خوشبوئی په پوری شي او مزیدار یې ونغاړي او حدیث کې راځي یو د بل نه اخلي او مال راکا بل مال راکا لکه چې افریدي موږ پس پیدا شي کنه یو د لاس نه اخلي بل د بل د لاس نه اخلي بل د بل د لاس نه لا ترنګ دا سا یو فرشته یو نه یو مال راکا بل مال راکا بل مال راکا بل مال راکا په دغه طریقه باندې جناب اسمان توفیقي اسمان کې حدیث کې راځي په دې فضا کې فرشتي الله مقرر کړی ډېر فرشتي خوري وری دي فضا کې نو چې څومره فرشتي په دې فضا کې خوري وری دي نو یو بل نه تاسو کې دا خوشبوئی را باندې ولګیږي دا خوشبوئی ده صدا یو د بل نه تاسو کې دا خوشبوئی ده صدا اخر کې د فرشتو نه خبر شوې دا د فلان کې مسلمان چې د فلان کې زوی د فلان کې کړي دا غږ روح د هغه نه خوشبوئی دي نور كل نوم حديث كرازي فيذكره بأحسن اسماء الانسان مختلف نمونه په دنیا کې خشته مزیدار نومه واخلي اغه د دعا کوي یا خدای پاک دغه خړل جنت ورکوي افرشتي ته دعا کوي دغه برکت نن په مون خشته خوشبوئی لګي زموږ روح خانش په دغه طریقه رومي اسمان ته ورسي چې ورسي الته دروازې دی په دې رومي اسمان کې نه فرشتي ورته کوي هغه ته سوکي ویل فلان کې مسکه ویل فلان کې مسلمان صامل غشت له وغبر علیین ترسو هغه ته دروازه کولاو استقبال یو کی حدیث شریف کې راځي یو اسمان نه تر بل اسمان پورې فرشتي د جلوس په شکل کې بودي یسیعه الملائکه من السماء الى السماء تشیع دي ته ویل یو سړي په ډېر ګڼ تعداد خلک راشي استقبال ورته کوي به سره بودي یو مل مراشي خلک په مخ له ورشي ګڼ تعداد او مل مت مخ کې ور پسې وباسي زنده‌باد نه وباسي نقطانگی ده یو اسمان بل اسمان پوری فرشتی پا جلوس کی بوزی جناب ثم لوی اعزاز ده ده مسلمان ده روح بصور خوشحاله بی اللہ ده مندقه روحو گرده دویم اسمان کی بیا دروازه کلوشید اوم اسمان تا ورسی الته و لوی بیت ده یو مقام ده علیین ورطوی اغی کرده اندراجش لوی مقام ده الته یو سید مسلمانان ده ارواحو الته که صدر دفتر ده ای که رجستر که نمولی کلیش پلان کی تاریخ ده نصوتا ده وقتی رو رسید بیا جناب کدی شهید دی د عرش رسول لاندې وي حدیث شریف کې راځي لها قناديل معلقه تحت العرش تسرح من الجنه حيث شاءت وی دې په جالي دي د ملاش دي زین دي آرامګاهونه دي د الله د عرش لاندې او جنت کې چې کوم لري چکر لګي نو د اجازه ده او که چرته عام مسلمانین وعلیین د خوشاله یو مقام دی جنت غونډه خوشالي خو نشته خو د خوشاله یو مقام دی هغه کې یو بل سره د روحونه یو ځای شي یو بل سره د پښه لګي یو بل سره ملاویږي باقاعده روحونه مسلمان تر دې پورې چې صحابه کرامو کې بس وفات کېدل نو بل صحابي براغه مرتبه ته خو ملګریږي قریب دي سال وزي او کته مرشه نو په پلان کې مسلمان به ما سلام وي ښا په صحابي بل ته وي کته د مسلمانانو روحونه ته ورسېدلې نو په نبی عليه السلام د ما سلام وایي نه صحابه او یو بل باندې سلام لګم او پسې نو معلومیږي چې دا روحونه یو بل سره ته ملاوي یو ځای یو بل سره او کوم انسان چې بد عملي برابر خبره ده کدا کافر دی کافر او کدی کافر نه مسلمان فاجر فاسق دی دا چې کوم وصاو باسي د دوه جهان سردار مبارک فرمایي فرشتي ورته راشي ډېر خطرناک شکل وته کیږي دومره خطرناک شکل چې ابراهيم عليه السلام یو ځل د مر فرشته اسرائیل عليه السلام راغی نو دوی ته مسلمان په کوم شکل لازم او کافر په کوم شکل لازم ته ځان وخای وی طاقت بونه لرل شي وی نو خیرات ده وی خما ته وګورئ چې وی قتل مسلمان چې په کوم شکل ادا شکل یو خو ډېر مزیدار اعلی وی اوس هغه شکل مخاچی کافر له په کوم شکل لازم وی طاقت نشي لرل وی ته خو ما ته ځان وخای وی خو مخکا وی اوس راته وګورئ چې وته قتل ابراهيم عليه السلام به هوښ راپریوت وی جلیل القدر پیغمبر ته وګور بیا ورته ملک الموت لګیا د لاس په ولا مګي او سه بدل باندې لاسونه راکاږي ورته چې هوښ راغی نو چا ته پوسو کو بیا ورستو ته څنګه حالت
جبرائیل علیہ السلام ته وایي وی که الله یو ډېر لوی مسلمان یو د خدای ډېره تابعداري یې کړي او هغه جنت ورنکي خو صرف د مرګ وخت کې تا وویني نو دا خوشحالي مو لري دومره خشته شکل باندې راځي او چې یو لوی فاجر کافر وي چې ټول عمر یې ته خفه کړی هغه د خدای پاک جهنم او هېڅ قسمه سزا ورنکي خو صرف د مرګ وخت کې تا وویني نو دا عذاب مو لري وی دا ما چې وکتل دا تک تور شکل او د سترګې شنې او د سپېمون او د خولې د اور لمبې ختې او جناب نبی علیہ السلام فرمایي چې فاجر او بدعمل انسان نه د مرګ فرشته ساه وباسي دومره تکلیف درته ملاویږي چې د تورې او یا غزاره پې وکړه هغه زخمونه به برداشت کړي خو د دې فرشتو لیدل به برداشت نه کړي او یا به توره غزارونه ووهه الله دې مساعد دا دنیا دا ژوند داسې نه دی لکه احسبتم انما څنګه دی چې تاسو پیدا یې په دنیا کې او تاسو باندې څه تکلیف به رانه شي احسبتم انما خلقناكم عبثا وانتم لا احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون خلکو دا خیال دی چې موږ به دنیا ته رالو او څه عذاب او څه تکلیف به نه او مفتو کې مزې او چرچې به یو منډې تړې به یو بنګله او بلډینګ دی یو خوشحالي ده د دنیا او د دنیا زیب و زینت دی او تماشې دي یو زما راکاږو ما خبره دنیا سره باید سړی پکې خبیث قمقل خولې نه دا خبره مباسي وایي هغې دنیا نه څوک راغلي دي جناب دا د کفر الفاظ دي ګورې ځان پرې پوهېږه یو سړی دا وایي چې هغې جهان نه څوک راغلي دي هغې جهان خبر ما ته د دواړو جهانو سردار او خدای را کړی دی په دې زما یقین دی زما په ایمان دی او چې د هغې جهان نه څوک راغلي دي معلومېږي دا چې ستا جهان خبر کې شک دی بیا ستا په هغې یقین نشته د کفر دی چې څوک په آخرت باندې او په جهنم باندې او د رب العالمین په د عذاب باندې یو سړی ایمان نه لري او په آخرت ایمان نه لري او د کفر سړی که په ټوکه کې وایي او که په هره طریقه وایي سړی به د ایمان نه وځي نو خبره مې دا کوله جناب چې هغه فرشته لیدل ډېر خطرناک شکل کې راځي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو کتاب امام قرطبي رحمت الله علیه لیکلی دی التذکرة فی احوال الاخره هغې کې ناشنا حدیث نقل کوي سړی چې ګوري چې ګورم کله کله راواخلم وجود نه داسې خولې کله وبهږي صحیح حدیث نقل کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د هغې یو مثال ورکوي وایي دومره په سختۍ د ده نه دا سار وباسي مشکات کې دا حدیث شته لکه یو سړی چې سسپار سور کي او بیا په لمدو مالوچو کې دا سسپار کېږي او راکاږي یې د مالوچو لمبه نه کوي ولې چې لامده دي او لوخه یې وباسي دقرنګې د انسان په دې رګونو کې دا سا راکاږي او دا رګونه یې داسې به سوځېږي لکه دا سسپار کې په لمدو مالوچو کې راکاږي او تذکره کې لیکي امام قرطبي په دا حدیث کې نبي علیه السلام فرمایي داسې مثال یې دی لکه یو اونه چې د ازغو ډکوي د غنو او د انسان په دې وجود کې بند دی او د هغې یو څانګه په یو رګ کې خوړه شوي او دا څانګې ټولې د غنو نه ډکې دا اونه ترې راکاږي تر دې حاله پورې پیغمبر علیه السلام فرمایي مشکات کې دا حدیث هم شته وایي چې دا سا ترې راوباسي نو د انسان د رګونو د غوښو دا وینې او دا قطرې هغې پورې نښتي په دې روح پورې دومره تکلیف سره دا سا راوباسي او دا فرشته چې ورته وایي دا سا ته وایي روزه خبیثه نفسه نو دا سا ترې خوره شي په دا رګونو کې دا نه روزي د مسلمانانو خولې را روانې چې دا خوره شي او بیا دې رګونو کې داسې خوره چې دا فرشته په زور راکاږي الله دې وساتي نو جناب چې څنګه راوباسي نو هغه د مرګ د فرشتې ډیوټي ختمه شوه نورې فرشتې ورسره ناستې یو رب ته سترګې نه پرېږدي فوراً دې هغه سا والي مونږ له اوس راکړه نو هغوی جناب د سجین مقام نه یو څښاک ګنده ټوټه راوړي مسحه ورته وایي دا ټاټ دا ماشومان چې سکول کې پرې کښېني که نه خاورو کې پروت دی سوتلی نه چې کوم جوړ دی دقې ته مسحه یو څښاک ټاټ راواخلي او دا سا په هغې کې بنده کړي او بدبویي دې ځي او دې انسان نن چې سا وباسي نو جنت او جهنم ورته وښایي هغه مخامخ جهنم ستا ځای و جنت ستا ځای و دغه وویل جنت ته خوشحاله وته بدبخت الله دې خفه که خوشحاله دې نه کړو د هغې په ځای به هغه جهنم ته ځې چې د مرګ وخت کې دا خوشحالي ویلي چې دې نه محروم شوم او دا عذاب ویلي چې دې له ورروان یم چې ښه تکلیف پې تېر شي فرشتې چې واخلي نو دا اسمان ته خېلي اندراج دپاره نو چې اسمان ته اندراج د وینو په لاره هغه فرشتو باندې بدبویي ولګي یو فرشته بل نه تپوس کوي دا بدبویي نه څه ده بل نه تپوس کوي اخر کې دې فرشتو نه خبر اطلاع ملو شي دا فلان کې د ده چې کوم په دنیا کې خراب نوم هغه یادوي کوم چې خراب نوم ښه نوم نه یادوي ابوجهل خراب نوم ابوجهل دی خراب او خطرناک نوم چې کوم سپک نوم دی هغه نوم به وایي دا فلانکي د فلانکي زوی د فلانکي کلي دی دا هغه روح دی فرشتې وایي خدای د باندې خو لعنت نازل کړي ګوره فرشتې ورته خیرې کوي دی خو خدای تباه کړي ویل او صبور د حلاقت خیرې ورته کوي د ده برکت نه نن به موږ بدبویي ولګېدله
هغه روح یو شي خیري ورته کوي روبي اسمان ته ورسوي هلته دروازه ټکا شروع کړي ورکولاو کې څه چل دی فلان کې د فلان کې دوی مراوړي فاجر دی یا کافر دی الله فرمایي د کافر په حق الله فرمایي لا تفتح لهم ابواب السماء حتى يلج الجمل في سم الخياط قطعا به د اسمان فرشتہ دا دروازه کولاو نه کولاوي دا روح لاړ شي جناب سجین اوس ما کولاند یو کاندر جهنميان لپاره هغه کې هغه اندراتیږي او په سجین کې دی نو صاحب د عینی د بخاری شریف شارح بدرالدین عینی رحمت الله علیه اوږد حدیث نقل کړی دی فرمایي د نبی علیہ السلام د وینا په ذیل کې وی کم انسان چې د سحر مونځ کوي پابندۍ سره الله به د قبر د عذاب محفوظ ساتي دا ځانګړنه سخته نه خدای محفوظ ساتي او کم انسان چې د سحر منځ نه باسي سحر مونځ نه باسي د سحر مونځ نه کوي د ځانګړنه سخته به خدای پاک ورکوي مسلمان ولې نه دی مسلمان دی لیکن د سحر مونځ نه باسي د شپې ناوخته پورې ټي وي ته ناستي وي سي آر ته ناستي ډیشونو ته ناستي ناوخته پورې ګپونه شپونه لګوي دنیا خو ځان ډوډۍ کړل یاران هم در سره ناستي ګپې شپې دي سهار وختي بیا نشي پاسېدی ولې د شپې د خوبه غیصه غوته په دا مردار خردجات په دا ټي وي باندې صرف کړه ګن باندې دې وخت تېر کړ یارانو دوستانو سره ګپونه دې ولګول په حجرو په بیټکونو کې اخر شپه کې ته بیا پاسېدی کولی شي بیا 9 بجې 8 بجې او 6 بجې 7 بجې او دا بعضې خلک پرې فخر هم کوي یاره سهار زما ته پاسېدل لږ ګران زه ناوخته پاسم څو بجې چې پاسې یاره 7 بجې نه مخکې زه نشم پاسې هلکه په ګناه فخر کوي کم وخته پاسه او سحر منځو کا الله راضي کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د یو سړي متعلق چا تپوس کوي فلان کې سړی سهار ناوخته پاسي ویل د غوږونو کې شیطان متیازې کړي څنګه شیطان نه ښکاري متیازې نه ښکاري شیطان چې چا په غوږ کې متیازې وکړي په هغه د ذکر او د لا اله الا الله د اواز لذت سره هغه څه پوهېږي هغه ته که ته بانګ وې الله اکبر الله اکبر نو دا غوږ کې متیازې د شیطان پرتې دي نو هغه په دې لذت څه پوهېږي هغه مانځه په لذت څه پوهېږي هغه تلاوت په لذت څه پوهېږي هغه ته که یو سړی دعوت ورکړي د دین هغه دعوت کوم ځای قبلي د هغه غوږ کې د شیطان هغه نجاست پروت دی هغه فرشتې کرکه کوي وګورو کې شیطان متیازې پرتې دي او دا ځای کې جناب دا شیطان په اخر وخت کې حدیث کې راځي مشکات سے بخاري حدیث دی دې کې شیطان راځي او هغه پسې دم چوب کوي کوړه پې کوي کوړه علیک لیل طویل فرق او د شپه او د شپه چوف پې لارېږي غوټې والا درې وار کوي نو که سړی وختي پاسي الله یاد کی او دسو کی مانځه ته ودرېږي نو درې واړه غوټې کولاو شي خوشحاله اطمینان سره او چې کوم سړی وختي پانسي ناوخته غوټې پې بندې پرتې وي نو زړه کې سستي وي پریشاني هم ورته ډېروي غمونه هم ورته وي زړه کې سکون او اطمینان هم وي معلومېږي د دې حدیث نه هم چې د سهار لمونځ د دنیا د غمونو د لرې کېدو لپاره یو بهترین علاج دی وختي چې پاسي نو دی خوشحاله نبی علیہ السلام فرمایي د زړه مطمئني او چې سهار لمونځ نه کې غمجني سکون نی اطمینان نی د امام قرطبي له حدیث پرانا کې لیکي چې کوم سړی د سهار لمونځ کوي د ځان قدم سخت نه بلې محفوظ وي او چې کوم سړی د سهار لمونځ نه کوي خامخا د ځان قدم د تکلیف او د سختۍ ته تیار شي او فاجر مسلمان لا هم ګورې د قبر عذاب او د ځان قدم سخته شته او جهنم ولا شته لکه یو حدیث کې راځي په مشکات شریف کې اوږد حدیث دی چې دا مسلمان دا ساه لاړه شي نو هلته د هغې تپوسونه کوي نورې ساهګانې فلان کې څنګه و فلان کې څنګه و نو ګوره مسلمان خو د مسلمان متعلق تپوس کوي د کافر تپوس خو نه کوي نو هغې ورته وایي فلان کې خو مړ دی د ما نه مخکې یو هفته وشو چې مړ شوی دی 2 هفتې وشو مثلا یو ورځ وشوه هغه مثلا دلته نه دی راغلی اوس تپوس یو بل نه کوي خو د مسلمان متعلق کوي د کافر خو نه کوي هغې ورته وایي نه خو دلته نه دی راغلی نو نور وایي بس چې ستا نه مخکې مړ دی او سیرانه ده معلومیږي دا چې ذهب الی امه الهاویه اتلې دی هغه سجین کې پروت دی ورپسې بیا دویم نمبر عذاب د قبر دی چې کوم وخت انسان نه ساوځي نو بیا دله فورا جنازې قبر ته وړل پکار دی ایساول نه دي پکار پیغمبر علیه السلام فرمایي فوري ښخه دی او زمونږ د خلکو یو غلط رواج نن به مازدیګر مړ شي او سهار نه به 2 بجې او 3 بجې او 4 بجې جنازه مقرر وي بېځایه مسلمان ته تکلیف ورکول دي که دی نیک دی اون تکلیف مو ورکوه زه یې جنت ته ورسوه قبر یې د جنت کنده ده او که دی فاجر دی زه یې ورسوه ځان ته خلاصوه که دی دوزخي دی فوري به ښخې مړې شپې ته به هم نه پرېږدې مولوي صاحب د خدای پاک وکړي د هغه په وصیتونو کې یو وصیت دا و هغه به ویې ګورې که زه سهار مړ شم چې غرمې ته مې پرېږدې که غرمه مړ شم چې شپې ته مې ګورې پرېږدې که مازدیګر مړ شم چې شپې ته ما پرېږدې فوري به ما ښخه وې همدغسې هغه په وصیت مونږ عمل وکړو نو مړې دا پرېښځه لپاره ولېږه فلان کې راشي او فلان کې به ورسي او اعلانونه به وکړو جنازه به درنه شي او جشن به هم جوړ کړو د مړو لوډ سپیکر والي په ټوله دنیا کې سر یو اعلانونه کوي فلان کې مړ دی او جنازې له راشي دی فلان کې چا له جنازې ته یو ته ولې اعلانونه کوي ټوله دنیا په مخ راغشتي
یو ځای لکه د جومات کې خپل کلي کې یاران دوستان یې هغوی ته اطلاع ورکړه یا څوک مشر سړی دی حاجي صاحب د خلکو سره تعلقات دي ټیک ته وایه خلکو ته اطلاع چې صبح جنازه ګڼي چې خبره خو یوازې یو رسم موږ جوړ کړی جنازو نو څوک پېژني که چا سره تعلق پېژني لوډ سپیکر یو سر نه شروع شي دا نور خلک دې مړو ته ځان ښه کوه لکه دا لوډ سپیکر به وګرځو یو سړی د هغو مغلو کې تعلق دی شیرپاو کې تعلق دی میره کې تعلق دی د هغو مانځو کې تعلق دی د هغه جاغله کې تعلقات دي یو خلک دې ګیلې کوي نو که دې وګرځوي نو بیا څه خبره هم فوري کار کول پکار دي ټیمونه به امور کوه چې مړ شو بس فوري دې ښه کوه د پیغمبر علیه السلام د وینا مطابق عمل کوه پرېږده مه مړې نن دنیا خلک به غونډه وو دا سد دی او دا قبره کنه وه دا اوس پسې قنبې څاروي حلاله وه دا جانمازونه راوړه دا صابونونه راوړه دا ساعتونه دې راوړه شابه اوس غریب مسافر دی درک نه لګي غریب دی ځان له خبر هم نه او نه لګي موږ به غوبل به جوړ کړی مړ زموږ د شریعت خلاف او جامع زموږ د شریعت خلاف واده او خادم شریعت اصولونه خلاف او ما شریعت اصولونه خلاف بس مړی دا کفن دی دا پنځه جامې دي د ښځې دپاره او سړي دپاره دغه درې جامې دي خبره خلاصه ته مړي ساجسته نه لري او بیا عقیده د قرض پورې دی هغه پرې خلاص کړه په ده باندې کوم پردي قرض پورې نه خلاصې او تا خیراتونه او څښاتونه شروع کړي دي زمې بنده غاړه بنده ده ما یو چاړی کې دوکاندار سره ناست وم د کلي دوکاندار دی کپړې دوکان یې هغه سره ناست وم د یو سړی راغی ما ته یې مړي ده ته خو نصیحت وکړه ما یې ولې د ده پلار زما دوست و او دا د ده واده لپاره ما نه قرض سودا وړې ده او دی راته وایي چې ګورې که زه مړ شم دا زوی مې درکوي د ده واده لپاره ما نه قرض سودا وړې ده او جناب هغه مړ شو د ورپسې جمعه مو وکړه او ساعتونه یې مو وکړل او څلوېښتي یې مو وکړه او کال یې مو وکړه او د دنیا دولت یې بربدګار قرض نه راکوي نهکه دا خو قرض مخکې دی الله بنده زه قرض خلاص کړم پلار هغه دې بنده ده وایي بابا به خپل کار کوي مې دا خیراتونه ورپسې ولې کوې په جون بیا ورکول په قرض یې ولې سودا نشته مې دا خیراتونه ولې کوي خلک مې شرموي بیا لا هغه چې څه خیرات دی ګڼ ډب ته پرېوت نو ډېر خلک غریبانان یې لکه اسحاق مات دې پرېږدوه او خلک بسوي ښه نو چې نیت دی دا چې خلک بسوي نو هغه دې ډب ته وغورځوه داسې اصل شی د مونځ پرې پورې دی د هغې فدیه ورکړه زکات پې پورې دی هغه خلاص کړه حج پې پورې دی هغه ور خلاصه کړه روژه پې پورې دی د هغې فدیه ورکړه هغه ور خلاصه کړه د مسلمان قرض پې پورې دی هغې هغه خلاصه کړه دا نه خلاصه جسم کې او خیراتونه دي او څښاتونه دي او صابونونه دي په صابونونو به خرې کېږي د بنده حق د خدای حق پورې دی هغه نه ورکوي جسم دې جوړ کړی دی مړ نه جسم جوړ کړي دې نه ځان ساتئ د بنده حق او د خدای حق دا مقدم کړه هغې نه پس ورته خیرات هم کې ورته څښات هم کې ورته هر څه کې او نن سبا زمونږ د مقبرو څښاتونه توبه وباسه توبه هسې د مریانو د شرم یو شی جوړ کړی دی اخره یې ګورې تاسو پښتانه ما یو ځل نوړه کې اوچت شو ګرانو محترمو اورېدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 34 نمبر کیسټ کې تاسو د پنځو منځونو او د پنځو عذابونو بیان واورېده دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي سپیشل فرمایش د حاجی عزیز خان او نعتخوان حافظ بشیر جان ارمانی ټلیفون نمبر دی 252912 قسم دی باندې پرون دغه کې ما یو مړي باندې مسله کوله ټول علماء کرام ما سره ناستو ما مسله کوله هلته کې پسخات باندې لګیو او د عوامو خلکو پرې جګړې کولې هغه وایي مجان پسخات جګړې کې میرا مجان دې ته وګور کوم یو پکې ملا دی یو دې ترې بل دې پلار دی بل دې ماما دې ستا ورور دی یو وګورئ مې مخامخ راغلی مې ولاد یو پکې ملا شته خو تاسو د کوره راووتې رومال ویښه دې تا وکړه او تاسو څه پېژنئ په عمرزو کې یا تورنګو علامه یو که دا پښتون دی دا د عمرزو نه راووتې او ویښه دې سر نه تا وکړه تورنګو مړي به رالې نو تورنګوان تاسو څه پېژنئ چې دا د عمرزو پښتون دی که دا ملا دی ته ځان ساتئ د دې څیزونو نه او دا مشران دا سپینګي بعضې ځان بېوقوف کړی دی لومبي صف کې به ولاړ وي دا نماز راکړه جګړې به پرې کوي بدنام هم پې مولیان کړل شي خپله کور ته یو تاسو مه کوئ هغه خیرات وکړه چې هغه د خدای د رضا لپاره وي او هغه خیرات وکړه چې ستا نیت دی چې ما نه ته الله راضي شي نه دا چې خلک د خدای خلکو خدای بندي شي نو جناب خبره مې دې پورې کوله چې حق د خدای را باندې پورې دی ته د دنیا خیراتونه هم کوه او صابونونه 15 پیټه یو څه پې نه خلاصېږي وغاړه مې درته خپله خلاصه کړه سوغه یې خپله ده د الله حق مخکې کا د بنده حق مخکې کا وروسته دې بیا صابونونه ویشي وکړه بیا دې هر څه ویشي وکړو خیراتونه کوې وکړه هر څه پخې به هر صورتونو زمون خیرات څه خیرات دي د مړي کفن بهترین شی دی نبي علیه السلام فرمایي هغه کفن مړي له ورکړه چې ښکلې جامې ژوند کې چې ده کومه جامه اغوستله هغې کفن به ورکړي دا مسله ده ژوند کې کومه جامه اغوسته هغې کفن ورکړي مونږ څه وایو هلکه کفني سان به راوړه نو بابا چې په کوم کفن کې سنډې غوړه نه خشته کې کفني سان راوړئ
او خلقې دې جوړ کړي دي او باندې جوړ کړي جشن دې جوړ کړي هغه کارونه کوي چې کوم کار د شریعت اصول مطابق او کوم کار د خدای او د پیغمبر د وینا مطابق کوم کار باندې الله او الله رسول خوشالي او د مشران د سپیګری به پوره کې د سپیګری تابازي دا کار نه کوي دا قصه خبره نه یو قوميان غوري خان ویل ساتون او بل خواته جیب یو ځل بلاس کوم په مخبره کې جیبونه باندې باندې خلکو لا پوم تاسو وګورئ چې دې سره جیبونه کې صابون شته کنه نشته تاخیر دا غوړي وکنه دا بخیمه کې مولیانو سره سونه راو په ډېر سونه راو دا جماعتونه د راوي سونه دي او مولیان سونه دي څنګه لاره جګړې به کوي مونږ ته خامخ خلکو مخ کې سره بهایان غږ نشو کول نو خبرې دې پورې کولې چې هغه انسان مرشد فوري بوله اشاره بنا قبر لا فوري ولا قبر نه یو قبر کې خود نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کړي مسلمان دی د فرشته راشي دو فرشته راشي ډېر مزیدار او اعلی شکل هغه فرشته دنه تاسو کوي ما رب رب دې سوکته رب نه الله دی باندې چې ډېر خدای ته دې نه هغه خدای سي بدونه مو کی هغه الله چې دې پیدا کړی مسلمان پیدا کړی زمکه پیدا کړی امر رب دې نبی سوکته رسول دې سوکته محمد صلی الله علیه وسلم دین سره اسلام نو بیا فرشتي ورته وایي چې مخامخ ورته بیا دغه ځای کې د جنت مخامخ کی او د جنت نه یو څو ورته کولو کې د هغې خوشبویي او خشته اعلی هوا پرې لګي او د یو عزتمن مېلمه په شان سمله اوس یو عزتمن مېلمه په شان یې سملي بلکې حدیث کې راځي چې الله اعلان ورته وکړي چې دته د جنت بستر وغوړوي د جنت جامه ورته واغوندوي او دا قبر دومره درته کولاو شي لکه د ده نژاد یې څومره لګي او چې کوم سړی فاجر دی چې دې سیم قبر کې سملي دنه تپوس کې رب دې څوک دی دی وی هه لا ادري نه پوهېږم اوس دا وخت کې دروغ هم نشي ویلی دنیا کې خو هر چا ته رب معلوم دی دا چې کوم مشرکین دي ته خو رب معلوم دی دي خو الله باندې خو شرک وسره کوي هم خوله نشي قدولی هه لا ادري رسول دې څوک دی هه لا ادري نه پوهېږم دین دې څه دی نه پوهېږم فرشتو دې لا درایته ولات ظالمه نه دي د خپل عقل نه کار اخیستو او نه بل چا پسې تابعداري دې کړې ده د بل تابعداري په حق کې نه ده کړې ټول عمر د پایش او اشراف کې تېر کړی دی نو جناب حدیث کې راځي چې ځمکه پرې راجوخته شي داسې راجوخته شي دا پوښتنه په یو بل کې ننوځي دا پوښتنه او پیغمبر علیه السلام یې صحابو ته مثال هم ورته رسي دا پوښتنه یو بل کې ننوځي او مسلمان باندې ځمکه راجوختېږي خو معمولي غوندې زور ولا ورکړي او د هغې پیغمبر علیه السلام مثال ورکوي داسې زور ولا ځمکه ورکړي لکه یو انسان د یو مور بچی چې کله سر خوږېږي او دا مور ورې سر له زور ورکوي داسې دمې کړي او چې کوم به زمانه پوښتنه یو بل کې ننوځي نو بیا په ده باندې فرشتې مقرر شي او فرشته حدیث کې راځي یقید له اعمى واصم په سترګو باندې اندر او په غوږونو کاڼه ده د سترګې کار کوي نه غوږ او یو مضبوط د اوسپنې یو فولادي څټک ولا ورکړي یو هاوس نو هغه خو په غوږونو باندې کاڼه ده د اواز خو نه اوري چې رحمې پیدا شي په سترګو ړانده چې د هغه وینې ده د وجود دا ذرې لري او د وینې ذرې چې رحمې پیدا شي نو درز ورکوي نو چې هغه ولا درز ورکړي دا وجود یې ذره ذره شي ټوټې ټوټې شي نو بیا زور جوړ شي نو بیا وګورئ دغه عذاب پې مقرر او حدیث کې راځي او یو بل کې یو کم سل ماران دا پیدا مقرر کړي تنین راځي اژدها چې ورته موږ وایي او دغه اژدها په سر نه ټک ورکوي او په لکۍ هم ټک ورکوي دوه ټکه ورکوي او د دنیا مار نه دی د آخرت مار دی د دنیا مار چې سړی وخوري نو شواروس کې دننه دننه یا سړی مړ کړي یا که شواروس کې بک شون بیا ورو جوړېږي یو شواروس پورې ظهر په تیزۍ کې رواني او د آخرت دمار متعلق حضور پاک مبارک فرمایي چې یو ټک ورکړي دومره تیزي دا زهر کوي چې او یو زرو کالو پورې د هغه یو ټک تیزي رواني او یا زره کاله ورنه په لکۍ هم ټک ورکوي او په سر هم ورکوي او یا فرض کړه یو کم سل نه او یا ماران فرض کړه دا ټکونه ولا ورکوي دا به بیا عذاب مقرر او بل حدیث کې نبي علیه السلام فرمایي دغه مار دومره خطرناک زهر لري که د هغې یو څاڅکي دنیا ته راپرېوت وایي دنیا کې دا شنه بوټي دا نظام به اوږد شي دومره خطرناک دا عذاب په مقرر دی د جهنم بدبویي ورته روانه ده او دلته چې کوم بستر دی هم د جهنم دی او دل باندې چې کوم عذاب مقرر دی هغه هم د الله سزا ده نو صاحب دا قرطبي لیکي دا حدیث د نبي علیه السلام په رڼا کې پیغمبر علیه السلام نه نقل کوي چې کوم انسان د ماسپښین لمونځ کوي هغه خدای پاک د قبر د عذاب نه محفوظ ساتي او چې کوم انسان د ماسپښین لمونځ نه کوي هغه الله د قبر عذاب ورکوي سوخه خپله ده کوی که نه کوي د سهار په مانده دغه نه خلاصېږي صالواتونه نزعنا زنکدنه او د ماسپښین په مانده د قبر د عذاب نه خلاصېږي او که نه کوي د سهار لمونځ د زنکدن سخته وي او که د ماسپښین نه کوي د قبر عذاب نه عذاب د خدای په علم کې چالو شو خدای الفرون پورې چالوي
بلکې حدیث کې راځي چې دا یو چغه دا دونه چغه وایي چې سوا د انسان او د پیرینو د حیوانات یې موري داسې مضبوط چغه یې بس تړلی پروت دی قبر خو د جهنم کنډه دی او د جنت باب دی نبي علیه السلام فرمایي بل پکې دویمه خبره نشته ورپسې بیا د قبر نه پاڅېدل دي نو حدیث شریف کې راځي نبي علیه السلام فرمایي چې کوم نیک عمل انسان دی او بیا شپېره وایي چې خلک د قبرونو نه پاڅي نو دې باندې سترګې وغړئ اللهم من الاجداث الى ربهم ينسلون چې سترګې دې وغړئ نو یو خشته ښکلی شکل به راشي ده ته مخامخ ودرېږي دی به یې تپوس وکړي ته څوک یې زما به بیا سترګې پته ولګېږي ستا د دې مخ نه خو ما ته تازګي معلومېږي ستا مخ خو ما ته داسې خوشحالي جوړېږي ته څوک یې هغه ورته وایي زه ستا نیک عمل وم دنیا کې زه ستا د پاسه سور وم ته مې خپلو مزو ته نه پرېښودې پابند کړی مې او نن زه تا له راغلی وم زما د پاسه به سور شي او د الله حساب کتاب میدان ته به دې بوځم نه ورته ټیټ شي دا مسلمان نیک عمل انسان دې د پاسه سور شي او میدان د حساب کتاب ته یې بوځي او چې کوم سړی بدعمله دی چې سترګې وغړي اوس خاص شکل باندې سترګې ولګي ته څوک یې هم بیا سترګې مې پته ولګېدې ستا د مخ نه خو ما ته غم راځي هیبت او یره راباندې راله وایي ستا بدعمل و دنیا کې ته زما د پاسه سور ومه لرې کول اوس ټیټ شي چې در باندې سور شم او میدان د حساب کتاب ته دې بوځم نو مشکات شریف کې حدیث د نبي علیه السلام فرمایي چې هغه سره هغه چوکۍ دا سړی پرې غوی نه وي د ستنې والا چوکه دا سړی را ټیټ کړي او بیا د پاسه سور شي او شاید به هغه چوکۍ ورکوي او نیغې د حساب کتاب میدان له بوځي او کوم سړی چې بعد نیک عمله برابر شي هغوی چې سیند سترګې وغړئ په دې لاسونو خپلو کې به الله د وزرو طاقت پیدا کړي دلته به یو خشته رڼا ښکاره شي دی به نیغ وروالیږي هغه رڼا به ځان ورورسي هلته چې ورورسي هلته به ورسره فرشتې په جګړه شي فرشتې به دوی څه کوې وایي دا راته خشته ښکاره شو هغه لاسونه خپې مړه کړو دلته راورسېد وایي دا کوم لري دا خو جنت دی جنت دروازه بیا واپس عملنامه سره شته نه موږ سره عملنامه نشته او عملنامې نه بغیر دلته سیبا دی زه چې حساب کتاب وشي نو بیا وایي یاره موږ خو حساب کتاب نه یو خبر او قبر نه پاڅېدل اس پرې مخودلو دلته رالو هغوی به ورته وایي چې د عملنامه یو ګیټ پاس غوندي دا خلک یو ځای ته ځي که نه یو پاس وسره اوس یې عملنامه راوړه چې نه خو تاسو موږ نه پرېږدو وایي په دې بحث و تکرار کې به د الله له طرف نه به ورته اواز وشي چې ای فرشتو دې سره بحث مه کوئ دا زما ډېر نیکان بندګان دي دا 20 ساله به کتابو به جنت ته ځي او بعضې خلک به وایي چې دا سترګې وغړئ نو په دا سپېلمو کې به ورته زنځیر واچوي او راکاږي به پړ مخې دې به چغې وایي چې سبا وکړې ما سره خو حساب کتاب وشي که نه هغې به ورته وایي تا راوړي سړي چې دې سره حساب کتاب وکړو سپېلمو کې به زنځیر ورته واچوي کوم زنځیر الله ته مو ساتئ حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي دا د وجود به هم غټي داسې به نه لکه د پاکستاني وجود چې دی مضبوط وجود دی یو غاښ به د احد د غر عمری دې سپېلمو کې به د زنځیر واچوي او د هغې زنځیر یوه کړی که د دنیا په لوی غر کې دی نو د غر به زرېدلی دی هغه ورته واچوي سپېلمو کې راکاږي به او بعض انسان به دی چې د هغه دا شکل به د خنزیرو جهنم ته به رواني د بعض انسان شکل به د خري جهنم ته به رواني د چا سر به لاندې خپې به پورته او جهنم ته به رواني الله دې مساتي نو صاحب د قرطبي دغه حدیث کې لیکي نه خطا شم عیني صاحب د عیني شارح د بخاري هغه لیکي چې کوم انسان د مازدیګر لمونځ کوي د قبر پاسېدل نه دی داري او چې کوم انسان د مازدیګر لمونځ نه کوي د صلات وسطا ویلې شوی دی د مازدیګر لمونځ کوم انسان نه کوي د قبر نه پاسېدل به په دغه تکلیف باندې وي د مازدیګر د لمانځه لوی اهمیت دی دغه وخت کې د سهار د لمانځه وخت کې فرشتې بدلېږي دا ولې فرشتې چې د مازدیګر لمونځ سره وکړي دا روانې شي اسمان ته لاړې شي نور یې راشي شپې لپاره هغه د شپې فرشتې چې کله راغلې وي چې سهار لمونځ وشي نو هغې بیا به اسمان ته خېږي دا ولې نورې فرشتې راشي نو الله یې تپوس کوي الله پرې خبردار دی خو تپوس کوي تا چې راته بنده څه کړ وایي چې لمونځ یې وکړه الله لمونځ یې وکړه الله خوشحاله شي چا لمونځ یې کړي تاسو چې راته څه مو کړل مونږ خو الله ډېر انتظار وکړو خو کمبخت لمونځ ونه کړو روان شو خدای پاک پسونه خفه کېږي او ورپسې بیا د صراط یو لار دی یو پل صراط دی د جهنم په شا باندې د حشر نه میدان داسې دی لکه جزیره غوندې او جهنم به د ګیر چاپېره خدای تاو کړي نو بله لار به دي چې ته د حشر د میدان نه جنت ته ځې په کومه باندې نو یو پل دی صراط نری پل دی نری د ویښته نه باریک او د تورې نه تېره او چې کوم مسلمان نیک عمل لکه د برېښنا غوندې او څوک لکه د هوا غوندې او خدای داسې نه نن سبا هغه مثالونه درته خدای پاک ښودلي هغه دی نه توربیې نه بجلي په لندني تار کې راروانې شي دلته په سیکنډونو کې رارسي د ټېلیفون دا تار هم لا نشته په کوم طرف په هوا کې د اواز په کوم ځای نه رارسېږي اوس هغه نظام ختم دی دلته به کاغذ ورکړې او په سعودي کې به وځي مشین کې دلته کاغذ ولیکه هغه مشین کې ورکړه هلته سعودي کې به هغې نقل وځي نو بهر صورت چې کوم سړی نیک عمله دی خدای به نیک خدای پاک پورې باسي او چې کوم سړی بد عمله دی
نو په دغه کې د خدای طاقت ته سره نه د خدای توفیق نه په دغه پول باندې څوک نشي بیا دلته دي شي پکې ورځي